زدم بچیم الله تعالی تعالی بل بچیم درکو خا او دا سوک چی درد ناسی کنه بی بی دا ټول ستا بچیانو لورانه دی انشاءالله غی بستا ډیر خدمتو کی ستا پا کور کی جستا سه ضرورت وی کنه هغه بل الله تعالی ضرور برابری خا آمین بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن کتن کو د ټول نه ولخ بمونګ تاسو په جمع دغه دعا غوړو کنه چې الله تعالی دې په نوم مسلمان د داسې روز نو ساتي وی امين زوام سمر ګران ساتي سمر ګران خبر شي کنه چې په یو کور کې داسې خواګم مشران د ډیر وخت داسې پکټ پراتی وی کنه او په هغه کور کې داسې یو ځوان نه وی کنه چې هغه ټیک ټاک وی هغه د ګټي وټي وی هغه ځوان ولګي هغه دغه مشران نور ترابر کی اغا دغه مشرانو خدمتو کی او اغه ته وای چې بابا جانا الله بخیر کی کتون کو دانن چې تاسو ما سره دغه خواګه مشران وینې کنه دا ما د خپل ځان سره د دې وجرا وصل کنه ما ویل چې دا ډیر خواګه مشران دي الله ته خوخ مشران دي د دې خلکو دعاګان الله تعالی ډېر قبلي نو ما ویل راځي چې پجمه ماندې له خدمتو کو لګبا کټ رابر کو نور ته به کو مونږ ته به دعاګانو کی امون به خدمت کو الله بران خوشاله شي لالا جانا نور خبرې بکو او راځي دا مشران دی نور تکو کنه چې دی بار اسمان وینه بار لګ نور پولهږي هم د دعاګانو کې وی السلام علیکم بیبی سنگ ہے جون سنگ دے جون اخرا ریسٹور بیمارے میں تکوی با بیمارے بیبی دا سمرو خوشو بیبی چی تدرہ سے پکٹ باندی پراتا ہے انزکالا شو انزکالا بیبی خو ډیر زیات کمزور شوی نه د کټ کې بس راغونډه شوی دا دې کټ کې بس د دې ټول تنظیم په دې کټ کې بس ها ټول تنظیم دې کې ملام زخمی ده او بابا م د دیار لسکاله دیار لسور لسکاله دیار لسور لسکاله ده بابا وشو او پر سترګو باندې مزور نظر یې نه لګي دن دے بابا مرا بار بولے خواہ اللہ توبہ بی بی نشی را بار کے دی ٹک شو بس پرے دے کتن کو زما خپل خواگا مور جان تاسو اگو رے کٹ کے دا کشانتے لاستا دا گنا سلور پنځه کالو شو کنه چې دا وجود روز تر وځره غونډي راشه مال دراشه د بچیره تراشه دلته درګه ما سره السلام علیکم څنګه قربانو دا ورې تم بیمارې او ته بیمارې دا سری دماغي ته دماغ مسله ده وته ښه تس مزدوری مزدوری نشه کولی بس دغه شان جون د سختو د بیماری ور روان دي سامو دس پکنچه منګي خو خو نه یوټیوب کار وکو کینچی او د دین نور سره د ګډ وټه اسم نشته جی بس خدای سره شته دا یو الله سره شته نور اسم نشته د مسکینان دي غریبانان دي دا کورم دا یو زویج مړ دی دام دا اوی په واسطه کې دا غنګور په نکاح کې دی لکه نو که اثر لا خو دی خو نو دا غریبانان کله لړ به دا کورم دا غی دی خبره ختمه دا دوی سم نشته دا خدای سره شته شته بس دا یو کوم کمره چې دا چې دا غمره بابا خبرې کول شي نشي بابا تاسو نو بس د سړي چوس پر دغه نو ته دی بابا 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 داتي واړه کتونکو ټول شپه ویخي او سره خانه کې تقریبا
بیگیم پنځه غنډې سلحانه کې دی رکړې دي او کو سلحانه دا کمره تاسو لیدل نو دا بالکل راغلی دی ټول بابا بول مکوا خیر خیر بابا دا بول مکوا سم سم بابا سم سم له خصم له بابا سم له بس نظر شتا او نه چې ګمندنو وګونه اوریدل کې نه نظر سترګې شته چې لیدلو کې پستر کوم مزور دی او ټول حالات د قصيري تاسو وینئ نو دلل باندې چې ګمنده دغه او په دغه باندې دي او هغه په غسلخانه کې غریب بس بیا ناست یو درو کو د نن کولم څوک د سینشته چیرې او یو زوی د هم غریب بیمار دی ته نه حالات ګډوډ دي بل په دې پر دې کور کې د دې د کمره د شان مو تاسو لیدا نو چې لیک شان دې د هواره له مشکلې کې دا پات شیرا غورځي غسلخانه را غورځي نو بس کس ورته یو دی کسان په دې تقریبا بچو سره پلس کسان دی نو ویس سیستم یې نه برابر دی کسان د دې نور سب بچیان دي مطلب دا غیر لیک سلور بچی دی یو کور والا د درې و د بیماران دی او هغه ما تاسو ته وختیمو چې یار په هوټل کې په پیښور کې ویډری کوي د یو بچی بلسته خو ویډری کوي ویډری کوي یو بچی شته هغه ویډری کوي دغه پسر باندې دا اتنه کسان دوی دی مطلب هغه بچی بابا ری سر پکور کې وځي هغه سر پکور کې دی مطلب دا رچ لکه هغه 10 روپے میا شخلی خو هغه 10 روپے چونکی ماشومان ورتم دی پکور کې بیمارین دا کور والا درې و دوی پراته دی نو ډیره زیاته ګرانه ده ته حد نه سیوا هغه بچی سره موبایل شته موبایل موبایل ور سره شته دی او دا کوم علاقہ ده دا چارباغ تورنګزی دی چارباغ تورنګزی کتم کو دا چارباغ تورنګزی علاقہ ده زده او بابا جان خدمت لپاره راغلو ما خو مونږ چې اکثر یو ځای ته لاړ شو کنه نو پاغه ځای کې مونږ ته داسې خوګه مشران بهر ولاړ وي زمونږ انتظار کې او مونږ ته وایي بچی الله دې تل کامیاب خوشاله لاره چې ته د غریب ولس خدمت کې خو ته دلته دې خدمت لراغلی راځه چې ته داسې یو بل کورنۍ ته بوزم کنه دا کې جون هم د سختو دی نو وای ولی نه چې زمونږ په لګ ورته کو زمونږ په دوه درو خبرو دا کې جون خسته کیږي چې ضرور خسته شي نو بس کتونکو راغله ما د الله د رضا لپاره د دې د غجون مند خو زه نور خبرې کول نه غواړم تاسو ته بجې خپل اندازې لګي زماسته په کور کې زماسته مشر سمره جون د خوشاله دیری آیا په داسې ټیم زماسته مشر چې ته جون د خپګان تیر کړی دی هغه ته په کور کې د څه کمی راغله دی خو نن چې دا خواګه مشران په داسې حالاتو دي کنه نو هغه جی بے وس دی وس نه لري الله تعالی دې وزدار خلکو ته زلون نرم کړي الله دې ورته پزله کې دغه جذبه را بیدار کړي چې هغه د تاسو حکومت مشرانو ډیر خدمت وکړي الله به خیر کړي راځي جی الله خیر الله خیر بیبی بس زدم بچیم الله تعالی تعالی بل بچیم درکو ها او دا سوک چې درد ناسي کنه بیبی دا ټول ستا بچیانو لورانه دي ان شاء الله غي بس تا ډیر خدمت وکړي ستا په کور کې چې ستا څه ضرورت وي کنه هغه بل الله تعالی ضرور برابرې ښه امين خوکا امين بیبی زمون خوځل غواړي چې مونږ سره ډیر خدمت وکړو ٹھیک شو خو بس خپل وس مناسب به ضرور ستاسو خدمت کوم د بچیانو او ته زمونږ خپل مورې نو چې بچی کامیابی د مور په خدمت کې کنه نو ان شاء الله مونږ د زمون یو او ولاد مونږ د ډیر کامیابی رانسب کې چې مونږ سره ډیر خدمت کوو دا 15 روپے در کوم کنه مورې وا دوا درې سالورو 15 دا ستاسو پوسټ او په دې باندې به بابا او ته ځان د خسته پروت روالي ٹھیک شو کور کې ٹھیک شو چې کور کې څه کمی کنه اب ځان ته برابر کې او ان شاء الله نور به خدمت کیږي د ټول ستا بچیان دي هغه به ان شاء الله ته د خپل مور په نظر ګوري دا نه د جته یوازې ستا د ګټه وټه سګنيشته ستا جون د سختو دي نو بس دا به همیشه را سختو وي مونږ نه خبرو مونږ خبر شو مونږ ډیر خواګه خلک یو د چا سره چکین دوه درې خبرې وکړو کنه پاغي ک الله تعالی ډیر زیات برکت واچي نو هغه روز لري نه دا ان شاء الله ستا به ډیر خدمت وشي تا ته به خپل بچو کې میرا نشي او په بیماری باندې سوچونه مکه وخه دا د الله د طرفه د امور کوته نور سوچونه کوي کنه نو بیمار به لګي خو خراب به ډیر شي وای الله تا بیمار کړی ما الله ته به مخکې به بي سنگ چې شپې کنه تیارې وي کنه د ساري رڼا شنور روخ جدا سي د انسان په جون کې د سخت رزي ښه ټیک ده الله به خیر کړي ان شاء الله بس زما خو ګورونو خويندو زراغ لما د الله د رضا لپاره د دې د جون ز خبر شوم زما پر جوړیدل چې ز خبر شوم چې تاسو تم خبر کم نو چې سمره زما تاسو نه کیدی شي کنه نو دا په سکرین چې کم نمبر تاسو سراغه کنه دا د بیبی او د بابا بچی د په پیښور کې کار کیل ته په 10 روپے میاش ماندی
او دغه لز روپی د دې محلي د خلکو د خلې وینا دا چې ټول بیماران دی لز روپی کم کم زیته بدغه کی نو زما आवाज او چتول ما او چت کو تاسو لمه مخ ته کی خو دغه د موبایل د نمبر د دې د بچی دی رابطه وسرو کې او دعا کن دی ضرورت الله سکے ٹھیک تا اللہ بخیر کی خان بی بی تولو بچو تا دعا ہو کا لا سوچت کے بی بی با دعا ہو کی بسر پیامی نو ایتو سرخو کیا تا کم نبی کیا تا امائی نحیب کی آمین یا تا بدو آجی خان ای خط سکی آمین خدا بدو آجی خان خوش آجی ترقی ور کی آمین ربی کار نکی نو اللہ بخیر بس زما خو ګورونو خويندو الله تعالی دې زما د دې خوږې مورجان د خسته دعاګانې زمونږ تاسو په غځي کې په کار راوړي چې په کم ځای کې ما تاسو ته د نیکې ډېر سخت ضرورت وي امين ثم امين